السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به او د صحت جامې به مفتني. دوستانو دغه ویډیو مو د دې لپاره جوړه کړې ده چې موږ څنګه له یو څوک له بلاک نه خلاصولی شو. دوستانو تیره ویډیو مو د بلاک باره کې جوړه کړې وه چې موږ څنګه په فیسبوک یا مسنجر کې یو څوک بلاکولی شو. خو دوستان ډېرې پوښتنې کوي چې موږ څنګه یو څوک له بلاک نه بیرته خلاص کړو. یا دوستانو که تاسو غواړئ چې یو څوک بلاک کړئ او بیرته پښیمانه سئ یا غواړئ یو داسې شخص وي چې تاسو ته ډېر اهمیت لري خو تاسو نه بې پامه بلاک شوی یا تاسو لاسي بلاک کړی وي نو تاسو بیا غواړئ چې بیرته آزاد کړئ ځکه د هغوی یو نفر لپاره تاسو فیسبوک نشئ بدلولی. دوستانو نو دغه ویډیو تر اخره وګورئ چې موږ څنګه یو څوک بیرته له بلاک نه خلاصولی سو. دوستانو زه د ویډیو په طرف ویډیو نه غټه اوسم. دوستان شکایت کوي چې ستاسو ویډیو ډېره غټه وي نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. د دې تر مخ چې ویډیو شروع کوو که تاسو زموږ یوټیوب چینل نه یې سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ او زنګوله باندې هم کلیک وکړئ ترڅو زموږ له نوي ویډیوګانو نه باخبره شئ. دوستانو زه د ویډیو ته نو تاسو به د خپلې ګوشي صفحې ته مداخل شئ. کله چې تاسو مو د ګوشي صفحې ته داخل شئ دوستانو نو تاسو به په فیسبوک باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په فیسبوک باندې کلیک وکړو دوستانو اوس به هغه کس پیدا کړئ چې تاسو بلاک کړی ده. دوستانو دغه زما د فیسبوک صفحه ده. تاسو به هم په دغو درې علامت باندې کلیک وکړئ دوستانو. په دغو باندې کله مو چې په دغو باندې کلیک وکړو دوستانو نو تاسو به د فیسبوک تنظیمات پیدا کړئ. دوستانو زما د فیسبوک تنظیمات دغه دي. تاسو به هم دلته راشئ په دغو تنظیماتو کې چې یو وارې کلیک وکړو نو بیا په دوباره په دغو نورو تنظیماتو باندې هم کلیک وکړئ. کله مو چې په نورو تنظیماتو باندې کلیک وکړو دوستانو نو تاسو به اوس دلته هغه کس چې تاسو بلاک کړی ده اوس به هغه پیدا کوئ نو هغه به باسي. دوستانو دغو مسدود کردن ته به راسئ دغو علامت ته دغه باندې به کلیک وکړئ. دوستانو کله چې تاسو په دغو باندې کلیک وکړو نو تاسو ته به دا رقم صفحه راخلاص شي. دوستانو اوس به تاسو په دې لپاره کې هغه نفر پیدا کړئ چې بلاک کړی مو ده نو دلته به خلاص کړئ. دوستانو دلته دغو سر کې په دغو کې به یاداشت په دغو کې به نوم وروایي. مثلا تاسو څوک بلاک کړی ده زه دلته اوس نوم کې وروایم توپان. نو دوستانو تاسو به هم دا رقم نوم کې وروایي. ما ته یې دومره توپان په نامه باندې راجع کړو خو کوم نفر چې زه غواړم هغه یې تر اوسه نه ده راجع کړی نو توزره فکر کوم ما غلط لیکلی ده. توپان ښه دوستانو دغه د ما دا ور ولیکو دوستانو نو تاسو به هم دغه ولیکئ. کله مو چې دلته ور ولیکو نو د کوم نفر نوم چې تاسو ته راواړولو چې کوم تاسو غوښتو هغه مو بلاک کړی ده نو هغه کس چې تاسو بلاک کړی ده نو هغه به اوس دلته کې پیدا کړئ نه. زه دغه توپان دلته ماته ته راجع کړی ده زه به دغه له بلاک نه وباسم. دوستانو ګورئ دغه د ماته زه غواړم چې دغه توپان له بلاک نه وباسم. تو ودرې زه پیدا کړم څه سو ښه دغه ده. دوستانو دغه توپان ما بلاک کړی ده زه غواړم بیرته دلته له بلاک نه خلاص کړم. دوستانو که تاسو هم په مسنجر کې بلاک کړی وي او هم په فیسبوک کې بلاک کړی خو دلته د دواړو دلته خلاصي. دوستانو دغه خط کې لیکلی دی وایي که په 48 ساعته کې باید تاسو باید منتظر شئ ورته یعنې په 48 ساعته کې دا سړی هتمن راګرځي خلاصیږي. نو زر هم راګرځېدای شي ځینې 1 ساعت راګرځي ځینې 2 ساعته راګرځي خو په 48 ساعته کې هتمن راګرځي. نو تاسو به په دغو باندې کلیک وکړئ. دوستانو کله مو چې په دغو باندې کلیک وکړو هغه دلته چې دا اوس توپان په نامو هغه نفر ما له بلاک نه خلاص کړو نو اوس له ما سره په ګوشي کې ملګری شو بیرته یعنې له بلاک نه دې ته د بلاک آزاد ویل کېږي یعنې بیرته له بلاک نه خلاصول. دوستانو دا کس مو چې تر مخ بلاک کړی و په فیسبوک او مسنجر کې هغه مو بیرته د خلاص کړو. دوستانو نو اوس زه ورځم مسنجر مې ګورم چې دی راغلی ده که 48 ساعته وروسته راځي
ځینې زر راځي، ځینې 48 ساعته وروسته راځي، خو مثلا هغه په هغه باندې انټرنیټ باندې مربوط ده ډېر. نو دوستانو زه اوس دلته په دې سر کې نوم سرچ کړم چې دی توپان راغلی ده او که نه. توپان ښه دغه ده دوستانو. توپان د وخته ما چې خلاص کړلو، تاسو به هم دا فلم به اخر ووینئ. نو په دغه د وخت چې ما فلم کې خلاص کړلو، اوس دغه ده راغلی ده دوستانو. یعنې له ما سره اوس بیرته هم میسج کولی شي او هم خبرې را سره کولی شي. ځینې 48 ساعته هتمن راګرځي، خو ځینې مثلا 1 دقیقه کې، ځینې 2 دقیقو کې، ځینې 10 دقیقو کې، ځینې 1 ساعت 2 ساعته راګرځي. نو تاسو چې کله ورې خلاص کړو بیا به راځئ مسنجر کې به یو کس نوم وهه سرچ کوئ به، نو تاسو دغه کس دا راغلی دا اوس ماته دغه خلاص زه ورته ولیږم سلام. دغه دغه ته مې ولیږلو سلام، هیڅ مشکل سره مې ونه خوړل. دا کس ما بلا کړی ولو، خو اوس مې بیرته خلاص کړلو. دوستانو زموږ نننۍ ویډیو هم دومره وه. خدای دې وکړي چې خوښه سوې مې وي، نو زموږ لپاره کافي او لایق ده. تا بلې ویډیو